نو پکار خدا دا د دې ورو د سوال لته سو اورو چې لکه سړی او د نارینه په منځ کې د زنانه او نارینه په منځ کې فرق نشته. د خوځي خبره مونږ بار بار بیان کړي خو چې ورور دا هغه چې د مولا ته ټلیفون کړه او مولا ته ډېر فرقونه دي پکې پکار درې چې د غرور دی مولا ته وي چې یو ذکر کا بے دلیل بل ذکر کا بے دلیل درې بے ذکر کا بے دلیل زه خو لنډه دا وایم د بعضو خبرو اوږدو خبرو نه دا لنډه خبره ده د عوامو په دې زړه کې خلګي او په دماغ هغه ده د دې نه بل مضبوطه خبره نه وي چې داسې عالم نشتی چې هغه دې په صحیح سند سره ثابت کړي چې د سړو او د ښځو په منځ کې فرق دی. زه دومره کوله وایم چیلنج دی یو دلیل دی څوک راوړي په صحیح سند سره یو دلیل وې زموږ څه کار موږ ګرځو موږ ته خو علي حدیث ویل کېږم دې لپاره چې په حدیثونو پسې ګرځو نو حدیث تیرای چې صحیح حدیث موږ دې نه بیانو صحیح حدیث تیرای چې موږ دې په عمل نه کوو. خو دغه رور ته زما دا گزارش دی چې دغه مولوی صاحب ته دې وې برای کرم وایې ته دې څه کار وکړه چې په دغه دلیلونو کې یو څو دلایل ماته وښایه خو چې صحیح سند والی په دې شرط ابې دې مالې راوړي او زه به دغې جواب وکړم چې د سهالاتو کې دی.